بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ان شاء الله زموږ بل ټاپک شروع کیږي. د ټاپک نوم دی سیلوم او د سیلوم معنی د کیویټي. دلته د ډیفینیشن د ګوره اټ از د مین باډي کیویټي. مین باډي کیویټي لکه دا جاندار دی، په دې جاندار کې بدن د کیویټي او کیویټي څه ته یو ډټ غوندې کې ځای د یو غار غوندې کې ځای لکه سپوز دا زموږ یو جاندار دی او دې جاندار کې دا چې کوم ډټ ځای دی دې ته موږ کیویټي وایو. کلیر. نو ټرایپلوبلاستیک ځناور چې څومره دي بیا دا د کیویټي په لحاظ سره مطلب د دې ډټ ځای په لحاظ سره موږ مزید په درې ګروپونو کې قسم کړل. هغه کې یو دی یو سیلومیټس، بل سوډیو سیلومیټس او 3 نمبر دی سیلومیټس. نو دلته خو تاسو ته یاد ساتئ چې په بایولوژي کې چېرته هم د یو ټکي څه داسې اکثر ای راځي نو د ای مطلب د هغې نه به موږ مطلب ولو ایبسنټ. څه شی ایبسنټ. نو ای سیلومیټ مقصد دا دی چې دا به داسې ځناور چې په دې کې به دا کیویټي سره اړوي هم. ګورئ ټرایپلوبلاستیک زموږ هغه جاندار دي، هغه ځناور دي چې په هغه کې 3 لیر دي که نه. یو دا بارنی لیر، بیا پسې دا دویم لیر او بیا پسې دا دریم لیر. اکټوډرم، میزوډرم او انډوډرم. نو دلته ورته وګورئ دا چې په تور کلر کې ما کومه جوړ کړې دا زموږ سره دی اکټوډرم. اکټوډرم دی دا زموږ سره. کلیر. او دا دنده چې کوم دی دا سور کلر باندې دا زموږ سره دی انډوډرم. دا انډوډرم دی. ٹھیک ده. نو د دې اکټوډرم او د دې انډوډرم په منځ کې چې دا تاسو د ګرین کلر کې دا کوم خولي ښکاري دا اصل کې زموږ سره میزوډرم دی. دا څوک دی؟ میزوډرم. میزوډرم. نو د دې د خولي داسې لوز پرتې دي، ګډې وډې یو ځای بل ځای پرتې دي، چې اټیچ یو بل څه نږدې نه دي پرتې. نو داسې ګډې وډې پرتې نو دیر از نو کیویټي. دلته بیا کیویټي نشته دی. نو بس د ایسویلمینټ خبره ختم چې دا به داسې ځناور وي، دا به داسې انیملز دي چې په دې کې بدن د کیویټي نه وي. ځکه چې اکټوډرم او د انډوډرم په منځ کې چې کوم میزوډرم راځي ټرایپلوبلاست موږ تقسیموو که نه، چا کې چې 3 لیر دي. نو په دې کې چې بیا کوم منځ لیر دی هغه منځ لیر به لوز، دغه منځ لیر هغه خولې به لوز پرتې وي، ډیله به پرتې وي، بل څه بالکل کلکې به نه وي پرتې. نو دې کې به لیر نه وي. دا خبره دی ختم. اوس راځي سوډو سیلومیټ. نو سوډو معنی ده فالس. نو سوډو څه معنی ده؟ فالس. او فالس موږ وایو دروغ ته. فالس، جھوټ. نو دلته اوس وګورئ دا هم ټرایپلوبلاستیک انیمل دی، مطلب 3 لیر دی، یو پکې دا تور کلر دی، یو دا ګرین کلر دی، یو پکې دا سور کلر دی. نو دا خو شو تاسو سره اکټوډرم دا تور کلر والا. کلیر. دا شین کلر والا تاسو سره دی میزوډرم. کلیر. میزوډرم دی. او دا سور کلر تاسو سره دی انډوډرم. دلته اوس وګورئ د اکټوډرم او میزوډرم یو بل څه اټیچ دي. نو د میزوډرم او د اکټوډرم په منځ کې دا کیویټي شته او دا کیویټي صحیح کیویټي نه ده. صحیح کیویټي به انشاءالله اوریجنل کیویټي به تاسو په سیلومیټ کې تاسو به وشي سیلومیټ چې کوم ځناور دی. نو دلته کې اکټوډرم او میزوډرم د یو بل څه اټیچ دي او د دې اکټوډرم د انډوډرم او د میزوډرم په منځ کې کوم سپیس دی دا یو کیویټي شته دی او دې ته موږ وایو سیوډو سیلومیټ. مطلب this is not original cavity. اوس دلته راشي د سیلومیټ له راشي کوم داسې ځناور چې په هغه کې ښه ټیک ټاک اوریجنل کیویټي تاسو ته میلاویږي. دې خو وګورئ دا خو تور کلر خو زموږ سره الریډي دی، دا اکټوډرم دی. کلیر. دا شین کلر زموږ سره دی میزوډرم او دا سور کلر زموږ سره دی انډوډرم. اوس وګورئ د اکټوډرم دا لیر دی، دا شین پسې زموږ سره میزوډرم دی او دلته کې دا شین کلر میزوډرم دی. په شین کلر چې تاسو کومه تاریخ کاري دا به میزوډرم وي. نو د دې شین کلر د دې ځګي او د دې ځګي په منځ کې دا سپین ځګي تاسو ښکارېږي دا سپیس دا زموږ کیویټي ده او this is the original cavity of these animals. چې د یو میزوډرم یو طرف ته میزوډرم او بل طرف ته میزوډرم لکه یو طرف ته میزوډرم لري او بل طرف ته میزوډرم لري او د دې په منځ کې چې کوم ګیپ راغی کوم خالي ځای راغی دغه خالي ځای ته به موږ څه وایو؟ دې ته موږ مطلب this is original cavity. نو دې ته موږ سیلومیټ وایو. ټیک ده. دا اسانه خبره دومره څه پکې ګران نشته دی. دلته کې خصوصي چې د پوهېدو والا خبره دا ده چې دلته کې یو طرف ته میزوډرم لیر دی او بل طرف ته اکټوډرم لیر دی او دې په منځ کې دا کیویټي راغله نو دا صحیح کیویټي نه ده. کلیر. صحیح کیویټي به هغه ته وایي چې یو طرف ته میزوډرم لري او بل طرف ته هم میزوډرم لري او دغه منځ کې چې کوم خالي لیر راغی خالي ځای راغی نو دغې ته به موږ سیلومیټ وایو. څه شی به ورته وایو؟ سیلومیټس. نو دا خبرې شوې زموږ سره د سیلوم په باره کې. سیلوم زموږ سره کیویټي ته موږ وایو، غار ته وایو، خالي ځای ته وایو،
It is the main body cavity of animals. بیا triploblastic animals چې څومره دي triploblastic animals هغه ته وایي چې په هغه کې درې لري. نو دغه triploblastic animals موږ د کیوټي په لحاظ سره په درې ګروپونو تقسیم کړل: اسیلومیټس، سیوډوسیلومیټس او سیلومیټس. اسیلومیټس موږ هغه ته وایو چې په هغه کې به کیوټي د سره نه وي. کلیر؟ هغه ما تاسو ته پوهې کړئ چې ولې به پکې نه وي. سیوډوسیلومیټس په هغه ته وایي چې په هغه کې به کیوټي خو هغې ته موږ صحیح کیوټي نشو ویلی ځکه چې هغه د میزوډرم یو سایډ ته دی، بل سایډ ته میزوډرم نشته. سیلومیټ په هغې ته وایو چې په هغه کې به اوریجنل او ټرو کیوټي به پکې ځکه چې د دغه کیوټي یو طرف ته هم ستاسو سره میزوډرم وي دا شین کلر او بل طرف ته هم ستاسو سره میزوډرم دا شین کلر لیر به وي. نو دې ته موږ سیلومیټس وایو. نو زه امید کوم تاسو په دې شارټ ټاپک پوه شوي وئ. په بل ټاپک کې به انشاءالله د سیلومیټس موږ بیا مزید تقسیموو. ټیک ده؟ نو د سیلومیټ مزید کلاسیفیکیشن به کوو، په هغه کې به انشاءالله هغه خبره کوو. تھینک یو. الله حافظ.